مرور. وعليكم السلام. ورسين قتل دي. خير تيجي ولي. ورده كم زين هذي؟ يرا. سنوي نوي اخكاري. زه خود دوبین راغلم ولی یار رور پدی موبایل کې مې بیلنس ختم شوی چې لګ موبایل درا کې ډیر ضروری کال دی کوم ولی نه یار واخله والا والا خو ملک زر را کور لازم کنه مور پلا مې په انتظار ښه هلو السلام علیکم زدر ته چې زر وو زیاخل تک زدر ولم په چلو ول باندې ښه زر راشه چې بس لوټی کو واو زدر اغلم یو د موبایل ور کوم زازا پته نه لګی یار چې دا کالک سومره ټیم تیر خو هو السلام علیکم رو یار د موبایل ډرور والا ډیر ډیر میرا بنی کار دې وسو هاو کار مې وسو بس بس صحیح ده ښه ورشه ورشه موبایل پکار دے کسنگا موبایل ہمے پکار دے لالا دارا کستے چا گما درتا پر رنگ باندھی ویلیو ہاں والے والے راونی سے بیک والے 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 ایک راکا والے دبا دیو خوشالا سلام کاکا نظر کومه ارا به خو نه راکای به کراکی او کرا نه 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 در کومه دا زما د مور او پلار ما ته پرې دې خبره نه پیږي ولی دا مې مور او پلار لا 15 کالو کې ګټلې دي 15 لک روپۍ دي ټوله او دا چرانه تاسو واخله نو زه به بیا څه کومه خطا چې مور پلار لا پیسې ګټلې نو دا مونږ بس کو ورکه به ګنی بیا در سره بل ور کومه نه ور کومه زه تاسو را واخله پرې دا نو ورکه نه اوس په دې خپل درکی والی دی